مونبا سرکار هم منی مونبا اغیار هم منی مونبا اختانی و سیبا مونبا ستاپلار هم منی السلام علیکم زما مینوال و زما چکم کتون کدی ها غوت از یو زلبیا هر کلی و یما ده شکیل فبارکی دا صلی یو زلبیا ما منو ما تره وڈیو خیستا ویڈیو زو روز روز گره تازه ویڈیو گانی روڑم آوری کم چی زړه نه کوم چې تازه ویډیو وشي نو هغه زه راوړم خپل مینهوالو ته ښیم. تاسو مانه په کمنټ کښې یاداسې رایې راکوئ چې یار ستاسو لکه لایف خوښوي هسې ریکشن ویډیوګانې شکیل لایف ستاسو خوښېږي نو زه به تاسو له لایف راوړم. هغه لایف راځي که نه اوس لږ فساد دی نو د دې وجې د هغه لایف لږې دغه شوي دي سلو شوي دي نو هغه به لایم به هم راځي لایو به هم راځي ستاسو سره او ښایسته ښایسته ګپې شپې به لوي ستاسو په خوله باندې به خندا راولي. هغه چې کله شکیل کله لایو ته ناست دي نو ماشاءالله دغه لایو چې تاسو وګورئ په ټیک ټاک باندې که نه نو تاسو به د لایو نه مزې خوندونه والئ. او مونږ هلته ویډیوګانې تاسو زمونږ کتی شئ او دلته په یوټیوب چینل کښې هم تاسو زمونږ سره کتی شئ ویډیو.